خایستا د پریمن زر زموږ د کالی سمره خلې ما زیګر زموږ د کالی ټول مشران او ټول کشران محترم دي زوانان خبا حدر زمون دکالی دخکولا لڈر ظلمی پاکی اوسی گی ہر ساعت مونور زمون دکالی ستا زوانان دی مسافر گندل آبادا اختر زمون دکالی پازڑی مزیگر حسن پکی زیاد شی چھے پناشی کلنور زمون دکالی زان خلق دلو فرنو مرال آخلی او آخلی وائی سه همشت باخت ور زماد کالی تا ګمان دستا غلط قدر مانا راشه پخت نظر زموږ د کالی شوم سره مشوم غټ سره غټ یم او خاټ یم وای هر عالم د زړ سر زموږ د کالی تعلیم علماء ودا ورکړي روړو چې ما یار شي برابر زموږ د کالی سما خواری اکڑی او جارو اکڑی وائی چی لک چمشی ستم گرزمون دکالی ایلکا بکڑی روخانا مستقبل کے دا سے ہمشتا دی گو ہر زمون دکالی پہر زی احترام کڑے او دعاوی دعاوی چی خوشحال وی مو سفر زمون دکالی چی زمات زڑگی کلے پری آباد و آغا یارد مارا ور زمون دکالی بخیان شی بخیان شی وائی چی لکتم شی زورا ورزمون دکالی آخرت لتیاری کبی آرانو ہر سڑے بکڑی سفر زمون دکالی زګر چې پر روحانه او سجاده یا سجاده جار اوس وران شوه دې ګدر زموږ تکالی دا دې نظم د پارا فرمایش کړي دې ډیر ګران او محترم ملګری جناب اعجاز الحق چمکنی سمیع الله محمد الیاس دلاور خان افتخار حسین محمد زعفران خلیل الله عبدالولی چمکنی محمد الله تنویر الله ذاکر الله واحد الله حمید الله او شاعر دې مفتی وسیم سجاد چمکنی
او پاواز دا افسر خان حیدری یا سجادہ جار او سوران شوه دے گودر زمون تکار